خپل محبوب تعالی مکان ته ځان له بوتلو ما بنده جز له وس خو د مکان را او رب تا که خپل عشق کړی نه وي خوله مې ماته شه که ما وی جانان را رانجه باڼه کاته ټول لا جواب پراته ویخته لیمه ټول ستا د دیدن د ژمي خوږ مازیګر ستا د دیدن د ژمي خوږ مازیګر تاوده ساړه غرمه ټول لا جواب ستا په تاویز باندې ملا څنګه ادبار وکړم ستا په تاویز کې خو ملا کرهې کږې وږې دي او الله خبر دی څه بلا ورباندې شوې ده بیا الله خبر دی څه بلا ورباندې شوې ده بیا چې په تندې مې د اشنا کرهې کږې وږې دي او هر یو مخ له نوره جوړ دی نورانی دی خو دا ستا دا حسن ولې زومانی دی وي زه ادم یمه له خټې تخلیق شوې ته هوا نه یې پرواز دی اسماني دی زمون اوخ کې د شمیر نه دی دومره وره دلته هر پټه سیراب دی بارانی دی دا به د خپل خایست توهین غړي چې نه یې کوي یو لیونې د پسنګار ورتزان بدی ښکاری په ګل ځوانې پوینې چې پلار هم د بچی د غمه بچی زلمی شي نو په پلار ورتزان بدی زما به هیڅ اقام د پن نه خو خوندونه اخلي خو د پنکار سره پلار ورتزان بدی ستا د معیار به زه تر مرګه هم جوګه نه شما ته بهترین یې د معیار د تقاضی ډیرې دي جون کې چې پت مینا خدمت قام پرستی نه وینو پاتې شه ذکر نو د ذکر پرښتې ډیرې دي اختصاب نشته دی کنی د وزیرانو نه هم زما د ملک د چوکیدارو اساسی ډیرې دي شاعری پریښو د اوس مصوري کوم د زړه خبرې دی دنیا ته تصویري کوم د پن پګوتو پی سنگار د غزل نا وکما د پن پګوتو پی سنگار د غزل نا وکما ز په لبزونو باندې داسې ماهری کو تا کې شامل د بابړی شهیدان وینې ته جنتی ای زما د اشنغر خوري او هجران د داسې ارمانونو زما خوري کړ چې هجران د داسې ارمانونو زما خوري کړ چې لکه بوتان چې ابراهیم کړ د ازر خوري دوب چې یاد وصل سمندر کې وی ماهی وی یا چې د هجران په اور کې سوی وی ستی وی او یا چې د په عشق کې رنځیدل وی بیماری وی او یا چې د له عشق رغیدل وی زندگی وی زما د هنداګانو نه سلګې دې جوړولې رسا د زړه په سر را د پولې دې جوړولې نچا د زړه واز او تا دریاب باندې لا هوکړو د چا د لاس خاتونو نه کیشته دی چتارانه د بل وطن په خاور خاورې کیږي نو زه بدل تسنګ کوم سنگار د زندګي کزړه کی دی امید لګ د دیدن هم ارادروما یو سو لحظې می پاتې شوی پشمار د زندګي یو زل چې د دوبار غشې د چا د زړه نوزي بیا نه کوي سوچا سره روزګار د زندګي